وخلق الخلائق بإرادته وفي السماء عرشه وفي الأرض سلطانه وفي البحر سبيله وفي الجنة رحمته وفي النار إقابه والصلاة والسلام على رسول الرحمة نبي السلام إمام الهدى صاحب التاج والمعراج الذي اسمه مكتوب في التوراة والإنجيل والقرآن الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين ورضي الله عز وجل عن أصحاب الكرام البررة الذي نور الكون بأنوار القرآن الكريم وعطر العالم بعطور المعارف النبوية على صاحبها ألف ألف سلام وتحية أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم مثلي ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى دارا فأحسنه وأجمله إلا موضع لبنة من زاوية فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له ويقولون هلا عزيت هذه اللبنة قال فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه سيكون في أمتي ثلاثون كذابون كلهم يزعم أنه نبي وأنا خاتم النبيين لا نبي بعدي أو كما قال عليه الصلاة والسلام درود الشريف اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم زما محترم مسلمانانو زمون ستاسو خوش قسمتی دا مبارک نسبت تی و مبارک مجلس تی ستاسو دا راتلل مبارک تی ستاسو دا ناستا مبارک تا ستاسو دا شرکت مبارک دی ستاسو دا اوریدل مبارک دی دی مرګرو د ختم نبوت نسبت سره دا مجلس جوړ کړی دی الله پاک دې زموږ ستاسو د ټولو دا راتلل دا ناستا وینا اوریدل په خپل دربار کې قبول او منظور کی او د دې مرګرو دا ستړی او دا مینا دا محبت او دا خواري او دا مهنت او دا خدمت دا دې الله په خپل دربار کې قبول او منظور کی او زموږ ستاسو په زړونو کې دې الله پاک د دې علما کرامو د دې مدارسو د دې مساجدو او د داسې مبارکو مجالسو قدردانی پیدا کی زما محترم علما کرام زموږ ستاسو خیرخوا دي دا زموږ ستاسو همدرد دي حدیث کی راضی علیکم بمجالسۃ العلماء د علماء مجالسو ته زید په ځان لازم کی د علماء په مجالسو کې ناشته کوي دې سره مینه محبت کوي العلماء ورثه الانبیاء علماء کرام دا د انبیاء علیهم السلام وارثان دي اتبعوا العلماء د دې خپل علماء تابعداری کوي دې سره مینه محبت کوي فانهم سرج الدنيا ومصابيح الاخره هر عالم په دنیا کې نور دی د آخرت ستوري دی نور چې ماخام پریوزی تیار جوړ شي بجلی نی یو پی ایس جنریټر لاټین دیوا تیار جوړ شي مونږ ته یو بل نخکاری سړک نخکاری کند نخکاری بریکر نخکاری دیوال نخکاری دروازه نخکاری د خپل کور ته لاړ شو کټ بستر نخکاری بچی نخکاری نور پرې و تیار رااله عالم دا د کائنات حسن دی او دا د کائنات رڼا ده علامه عالم ختم شو مدرسه بند شو او د قال الله قال رسول اوازونه بند شو د ماشومان د علی باتا اوازونه ختم شو دا چې د جهالت تیری برا خوري شی یو بل تبګور یو بل بنه پیجن دا بنه پیجن چې دا می پلار دی او دا مور دی او دا تر دی او دا چاچی دی او ماما دی او مامی دی او جایز دی او ناجایز دی او حلال دی او حرام دی او دا د جنت لاره دی او دا د جهنم لاره دی دا د الله او د الله د رسول دی اطاعت لاره دی دا د نفس شیطان د خواهشاتو دی اتباع لاره دی دا لاره جنت ته تلی دا لاره جهنم ته تلی زما محترم دا سیزونه چې موږ پیژنو دا د دې علما کرامو برکت دی دا د دې مدارسو برکت دی دا د قران حدیث برکت دی دا د قال الله قال رسول برکت دی نو زما محترم د خپل علما سره کلک رب تعلق مینه محبت ساتو
ځکه دا د انبیاء علیهم السلام وارثان دي. دوی سره د قران حدیث رڼا ده. نو زما محترم زمون ستاسو خیر خوا دي. زمونږ د بچو تربیت کوي د بنینو د مدارسو په شکل باندې. زمونږ د زنانو تربیت کوي د بناتو د مدارسو په شکل باندې. او زمونږ د معاشري د اصلاح لپاره دوی کوشش کوي چې د معاشري اصلاح وشي. منګ تاسو ته عقاید خي، عبادت خي، معاملات خي، اخلاقيات خي، معاشرتي زندگي خي. دا بچي زمنګ تاسو د پاره صدقه جاریه او د اخرت توخه جوړي. نو الله پاک دې زمنګ تاسو په زونو کې د دې علما کرام او مدارس او قدردانی پیدا کړي. او دوی سره دې الله پاک زمنګ تاسو رب تعلق او مینه محبت پیدا کړي. زما محترمو دا اوس چې کوم نسبت سره منګ تاسو دې الله په دې کور کې را جمع کړي، ختم نبوت عقیده دا زمنګ د ایمان حصہ ده چې موږ دا تاسو پیژنو. نو دا به دی علماء کرامو نه موږ تاسو زده کوو. زما محترم قرآن کې الله پاک فرمای ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. محمد صلی الله علیه وسلم تاسو کې د چا پلار نه دی، بلکی اغا پیغمبر دی. الله نبوت رسالت ور کړو، د نبوت رسالت سلسله په ختمه کړی ده. دنیا کې خو چپلار د دنیا نه لاړ شي او جیدات ته پاتې شي، نو بچی د هغه وارثان جوړ شي. او بیا هغه بچی وارثان دی، مالکان دی. بچی د دنیا نه زینو نوسی د هغه مالکان جوړ شي. پیغمبر علیه السلام چې کوم زامن الله ورکړي وغه ماشوموالي کې وفات شو او لونې پاتې شو سلور لونې وي. پیغمبر علیه السلام به فرمایل لا تکره البنات فإني أبو البنات. د لونو پلار په لونو مخه پکېګه، ما ته ګوره زه د لونو پلار. د پیغمبر علیه السلام لونې وي، زامن ماشوموالي کې وفات شو. دا د الله تقسیم دی. یعقوب علیه السلام له الله دوله زامن ورکړه، شعیب علیه السلام له الله لونه ورکړه، لوط علیہ السلام لاللہ لونہ ورکڑے، امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ لونہ ورکڑے، زامنی ورکڑے، زامنی ماشوموالی کی وفات شو او لونہ پاتے شوی. نو فرمائل بے پہ لونہ بانے بد مگنا، ما تا گور زد لونہ پلاری. حدیث کے راضی دے کم پلار دو لونہ ویدے پہ خپن شو، سپکی او نکتل، تربیتی او کو حق ادا کو او دوان او ادکڑی او مرگ پوری خیر خبر علی. پیغمبر علیہ السلام دا دو گوتی دا سی اشاره کړی، څنګه چې دی یو گوتی ته بل گوتی نږدې ده، دقه سی د دوه لونو پلار به جنت کې ماته نږدې. یو صحابي پاسې د الله رسول کده چا یو لوري، کده چا یو لور دو دی خپنه شو، سپکیونه کتل، تربیت یو که حق ادا کا وادی کړه او مرګ پورې خیر خبر علی. پیغمبر علیہ السلام بیا دا دوه گوتی دا سی اشاره کړی، څنګه چې دی یو گوتی ته بل گوتی نږدې ده، دقه سی د یو لور پلار به جنت کې ماته نږدې. کور کې لور پیدا شي، کور ته فرشته راشي او د ماشومې د سر په دې ویښتو کې ګوتې وي، ضعیفه خرجت من ضعیفه انکم ترزقون وتنصرون بزوافائکم. کمزوري د کمزوري نه پیدا شوي، ستاسو مدد کیږي، تاسو ته رزق ملاويږي د دې کمزورو په وجه باندې. نو لورم د الله نعمت دی، رحمت دی، برکت دی، د الله شکر به پیدا کو. اخذ الله تقسيم دي لله ملك السماوات والارض يخلق ما يشاء. زمکه اسمانونو بادشاہ دي سي خوخه شي پیدا کي، يهب لمن يشاء اناسا چاته خوخه شي لونه وركي، ويهب لمن يشاء الذكور چاله زامن وركي، او يزوجهم ذكرانا واناسا چاله لونه زامن دوانه وركي، ويجعل من يشاء اقيما چاله يوم ورنكي، انه عليم قدير. الله عالم دي وقادر دي. نو امام الانبیاء سید الانبیاء حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اللہ زامنم ورکل لونیم ورکلی، زامنی ما شموالی کی وفاد شو. نو سوک دا داوانی شکولی چی ما تا دا نبوت رسالت دا خپل بابا جان نا پا وراثت کے ملاو شوی دی. دا پیغمبر علیہ السلام بچی نو، زامنی نو، زامنی وفاد شوی دی، لونی پاتے شوی او اخیری پیغمبر دی. او د قران د سونو آیاتونو نه دا مسله د ختم نبوت ثابته ده. او د سید پیغمبر علی السلام د سونو احادیثونه د ختم نبوت دا مسله ثابته ده. زما محترم او پیغمبر علی السلام فرمایي مسلی
ومثل الأنبياء من قبلي كمثل رجل بنى دارا فأحسنه وأجمله زما مثال او د مخکې پیغمبرانو مثال داسې دی کمثل رجل بنى دارا یو سړی دی کور جوړ فأحسنه وأجمله دا کور ډیر مزیدار کو ډیر خیسته کو هر اعتبار سره حسین او جمیل جوړ مزیدار جوړ فجعل الناس يطوفون به ويعجبون له خلق راضی دی کور نه غیر چا پیر تاویږي او تعجب کوي چې دومره مزیدار کور دونه خیسته کور الا موزی لبنه من زاویه د کور په یو ګوټ کې د یو خخت زی خالی پروت دی نو دا خلق چې د دې کور نه تاویږي نو دی وی وي ويقولون هل اوزیت هذه اللبنه یره دا یو خخت زی خالی ولی پرخی دی چې دا خختم پکې وي نو بیا به دا کور نور مزیدار پیغمبر علیہ السلام فرمایل الله د نبوت رسالت کور جوړ ک 124000 کم و بیش انبیاء علیہ السلام الله دنیا ته راولېګل د نبوت دا کور الله مکمل ک یو طرف ته د یو خخت زی خالی فانا اللبنه وانا خاتم النبیین زاغه اخیری خختم د نبوت کور په ما باندې برابر شو ما باندې د نبوت سلسله ختمه شوه د رسالت سلسله ختمه شوه ما نه پس په بل پیغمبر دنیا ته ناراضه د اخیری حج په موقع باندې د عرفات په میدان کې پیغمبر علی السلام فرمایل انا اخر الانبیاء وانتم اخر الامم ز اخیری پیغمبر ام تاسو اخیری امت یی لا نبی بعدی ولا امت بعدکم نبل نبیشتا او نبل امتشتا وختم بی الرسل وختم بی النبیون ما باندې د نبوت رسالت مهر لګید ان الرسالت والنبوت قد انقطعت رسالت نبوت په دې ځای باندې ختم شو بل پیغمبر به دنیا ته ناراضه او زما محترم و پیغمبر علیہ السلام دام ارشاد فرمائی دی انه سیکون فی امتی 30 کذابون زما په دی امت کې به دیرش دروغجن پیدا کی کلهم یزعم انه نبی په دی کې به هر یو دا داوا کی چې زه پیغمبر یم ما ته نبوت رسالت ملو شوی دی انا خاتم النبیین لا نبی بعدی خو تاسو واورئ په ما د نبوت رسالت سلسله ختمه شوي ما نه پس په بل پیغمبر دنیا ته نه راځي زما محترمو د پیغمبر علیه السلام په دور کې په یمن کې اسود انسی د نبوت دعوا وکړه اسود انسی د نبوت دعوا وکړه د هغه ځای مسلمانانو پیغمبر علیه السلام ته خط راولي وی دلته اسود انسی یو کس پیدا شوی دی ځان ته رحمان الیمن وی او چې زه پیغمبر په ما باندې ایمان راوړی پیغمبر علیه السلام فورا د یمن مسلمانانو ته اطلاع وکړه وی دا فتنه زر ختمه کړي چې خلک ګمراه نشي او امت د دې فتنې نه بچ شي نو د هغه ځای مسلمانانو بیا د شپې د اسود انسی په کور باندې حمله وکړه فیروز الدیلمی رضی الله عنه ور سره دی نور مرګری دی ور سره او د اسود انسی په کور باندې ورلل او د شپې په خپل کور کې اسود انسی مردار ک او پیغمبر علی السلام ته د شپې وحی رااله جبرائیل علی السلام الله راولېګ وی په یمن کې چې کومه فتنه و اسود انسی په شکل باندې ستاسو مرګرو هغه جهنم رسید ک وغه مردار ک پیغمبر علیہ السلام دا الله شکر ادا کړ چې زما امت د یو غټ فتنې نه الله محفوظ کړ او به د پیغمبر علیہ السلام په دور کې بل یو کس پیدا شو مسیلمه کذاب د نبوت رسالت داوی وکړه او د دا فتنه د اسود انسی نه خطرناک و ځکه چې دی خو یو حسین او جمیل مو سور سپین سړی او بل ډیر چالاک مو او بل دا چې شاعر مو جادوګر مو او قوم مور سره زیاتو دی بنو حنیفه دا د قبیله و یو لاک کسان د پسې شاته ولاړو یو لاک کسان او باقاعده پیغمبر اسلام ته چې پته ولګیدا چې مسیلمه کذاب د نبوت دعوا کړی دا نو خپل یو صحابي ولې حبیب ابن زید انصاری رضی الله عنه
قاصد ورولیګ سفیر ورولیګ چې دله دعوت ورکا چې د خپل داوی نه روستو شه. نو دا صحابي چې کله ال تور رسید پکار خدا و چې دی بدبخت ظالم د پیغمبر اسلام د قاصد اکرام کړي وي قدر یې کړي وي عزت یې کړي داغه صحابي گرفتار ک او بیا د سره فوج 40,000 مسلح فوج مسلم کذاب سره دی صحابي اوتړ گرفتاری که اخپلی مخی تیود رو او بیتی تا پوسونه کهی زدر نیسو تا پوسونه کوما که سی جوابونه دی راکرل خودی را خدا او که جوابونه دی سی را نکرنو زبا دی قتل کم و دا مسلم کذاب تی تا پوس کهی اتشهدو ان محمد رسول الله تا دا گوی ورکی چه محمد علیہ السلام دا الله رسول دی دا صحابی ورطوی دا خو زما دی ایمان حصه دا دا خو زما د ایمان حصہ ده دی ورته وی اتشهد انی رسول الله او دا گوی ورکی چې زم د الله رسول ما دا صحابی ورته وی اشهد انک کذاب زه خدا گوی ورکوم چې ته دروغجن یې او زما پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی نو دی مسلم کذاب حکم کوي دا یو لاس ته کټ کړي صحابی نه لاس کټ کړي بیاتی تپوس کی اتشهد ان محمد رسول الله دا گوی ورکی چې محمد صلی الله علیه وسلم دا الله رسول دی دی او توی دا زما د ایمان حصہ ده او دا گوی ورکی تشهد انی رسول الله چې زه دا الله پیغمبر یم او ما پیغمبر علیہ السلام باندې ایمان راوړی دی او یو ظلم د خاتم النبیین او د ختم نبوت خبره په دې غوګونو باندې اوریدلې ده په جبه ویل خو سکه په دې غوګونو اوریدل هم نه غواړم هغه ظالم وای مسلم کذاب او اخپت کټ کړ نو هغه فوجیانو ته اخپت کټ کړ بیا تی تپوس کوي اتشهد انی رسول الله زما رسالت نبوت منی او استاد خبره زده سره اورم نه دا زما د ایمان حصہ ده چې زما پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم دی بل لاسه تی کټ کړ او بیا تپوس کوي بل اخپت تی کټ کړ امام ذهبی رحمه الله فرمائی حتی قطعه عزوان عزوان تردی چی دا صحابی ٹوٹی ٹوٹی کر ٹول اندامونی والا ٹوٹی ٹوٹی کر او بی دا صحابی شہید شو دا ختم نبوت پاقیدہ بانی او پناموس رسالت بانی رنبنی شہید دا حبیب ابن زید انصاری رضی اللہ عنہ دی خپل ځان په دې عقیده باندې قربان ک او زما محترم به دې مسلم کذاب پیغمبر اسلام ته خط راولې او خاتم جبر راولې خط راولې ګ من مسلم رسول الله الى محمد عبد الله ورسوله فاني قد اشركت في الامر معك فان لنا مثل الارض ولقريش مثلها ولكن قريش قوما يتدون دا مسلمه خط پیغمبر اسلام تی رولی و دا مسلمه د طرف نه خط رسول الله چې دا الله رسول دی ځکه ځانته به دا الله پیغمبر وی دی الی محمد محمد صلی الله علیه وسلم تا چې هغه عبد الله ورسول دی الله بندو دا الله رسول دی او بیا ورته وی فإني قد أشركت في الأمر معك یقینا زتا سره په نبوت رسالت کې شریک یم تم پیغمبر یو زم پیغمبر تعلم الله نبوت رسالت درکړې دی او مال یې راکړې دی فإن لنا مثل الأرض ولقريش مثلها په دې اعتبار سره د نیم ځمکه زمون کېږي او نیم ځمکه ستاسو کېږي د قریشو ولكن قريش قوما يتدون خدا قريش ډیر ظالم قوم دی پټول اسما کیرانه قبضه کړی دی صرف نبوت نه غوښته تا سره زه پیغمبرم دا دغل ته چې څومره زمکه درو دانی مزمکه به مال راکو پیغمبر اسلام چې خط وکړه نو د خط په جواب کې ورته بل خط ولیکو من محمد عبد الله ورسوله الى مسلم کذاب د محمد صلی الله علیه وسلم چې دا الله بنده او دا الله رسول دی خط مسلمتا کذاب چې دروغجن دی
خطی جی شروع کو سلام علی من اتبع الهدى سلام دی پاغه چا باندې چې د هدایت تابعدار ځکه کافر ته سلام جایز نه دی او دغه د نبوت داوا کړی و او به ورته وی اما بعد فان الارض لله يورثها من يشاء دا تا چې کوم خبره لیکلی چې د ازمکه ما سره نیمه کوي د ازمکه حقيقي وارث او مالک الله دی تم الله پیدا کړی زم الله پیدا کړی د ازمکه اسمان هم الله پیدا کړو دا ټول کائنات الله پیدا کړی او د ازمکه د دې حقيقي مالک او وارث الله دی او د الله خوخه د ازمکه چاله ورکی نو د ازمکه خو د الله ده چې الله یې چاله ورکی د الله خوخه د ولعاقبه للمتقین او بهترین انجام د متقیانو دی که ته متقیستان انجام بخی که زه متقیم زمان انجام بخی بیا پیغمبر علیہ السلام وفات شوی دی د دنیا نه تشریف یوړ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چې خلیفہ شو ډیر فتنې روچتې شوی ډیر خلق اسلام پری خود مرتد شو ډیر خلکو د زکات نه انکار وکړ او دلته د مسلمه کذاب دا فتنم ډیر زور شور سره شروع نو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ چې خلیفہ شو او په منبر باندې کیناس او کلی اړوم بنی خطبه ارشاد فرمایلا نو وی فرمایل الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعد اما بعد فقد وليت عليكم ولست بافضلكم ولست بخيركم اطيعوني ما اطعت الله فيكم زستاسو امیر جوړ شوم تاسو نه خې انسان نیم تاسو نه بهتر نیم تاسو نه افضل نیم ډیر کمزور انسان نیم خو زستاسو خلیفہ جوړ شوم تاسو امیر جوړ شوم تاسو به زما اطاعت کوئ که چرته زستاسو اطاعت د الله اطاعت کوم تاسو به بارکی نو تاسو به زما اطاعت کوئ او بیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ عجیبا اعلانات وکړل وی ډیرو خلکو د اسلام نه انکار وک مرتد شو ډیرو خلکو د زکات نه انکار وک مسلمه کذاب د نبوت رسالت داوا کړی دا ټولی فتنې دي د دې خلاف به زده جهاد اعلان کوم خو کم صحابه کرام چې په بدر کې شریک شوی دي بدرین صحابه نو دوی به جهاد لنه جي زکه دا زموږ سرمایه ده دوی به په مدینه منوره کې ناشتي او په مسجد نبوی کې به موږ ته دعاګانې کې او دوی به موږ له خېخي مشورې راکې ځکه که جهاد لذي چرته دي خلکو نه موږ محرومه نشو ځکه دوی ته د الله د طرف نه اعلان شوی دی اعملوا ما شئتم فقد غفرت لكم تاسو چې هر څنګه عمل کوئ ستاسو د مغفرت فیصله شوی ده دا اعلان ورته الله کړی نو یو بدرین صحابه به جهاد لنه ځي او دویم اغه صحابه کرام چې دا غوی شغل درس او تدریس او تعلیم تعلم او د علم غرونه لکه عبد الله ابن عباس رضی الله عنه رئیس المفسرین عبد الله ابن عمر عبد الله ابن مسعود اسامه رضی الله عنه حذیفه رضی الله عنه ابو هريره رضی الله عنه دا د علم غرونه نو دوی بم جهاد لنزي زکه دوی په سینه کې دا د پیغمبر اسلام وراثت پروت دی او دا به نور سینو ته منتقل کیږي د دوی نه موږ محروم نشو دوی به په مسجد نبوي کې او په مسجد الحرام کې دا درسونه کوي چې دا علم نور سینو ته منتقل شي او ټول دنیا ته دا الله پیغام ورسي نو دوی به جهاد لنه شي بیا ابو بکر صدیق رضی الله عنه د کم خلق چې مرتد شوی دا غوی خلاف د جهاد اعلان وک او کم خلکو چې زکات نه انکار کړیو نو دا غوی خلاف هم د جهاد اعلان وکړو او ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایل عین کو صدین و انا حی زب ژوندې مدله په دین کې به کمیرش والله لا اجاهدهم ولو منعوني وقال فلا قسم چې څوک په زکات کیو خور کیو د اوخ په مری کې پړې نه ور کوي د دې پړې د پاره بم سره جنگیګ او بیا ابو بکر صدیق رضی الله عنه فرمایل قران کې الله فرمایي اقیم الصلاه منز قائم کئ واتو الزکات زکات ور کئ نو څنګه چې د الله د ټول دین نه انکار کفر دی د سې د الله د یو حکم نه انکار هم کفر دی والله لا اجاهدهم
من فرق بین الصلاة والزکات پا اللہ میں دی قسمی چه سوک پا زکات و پا منز کے فرق کی زبد بی سر جہاد کو بی سر بزر جنگی گا نو دا منکرین زکات خلافیم دا جہاد اعلانو کن دا فتنی بی پا وقت کی او بے زمان محترمو ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فرمائل چه دا مسیلم کذاب چه پا دروغ دا نبوت دعوی کرده دا فتنه نورم تیز شوی و مضبوط شوی و زکا مسیلم کذاب دا پس خپل کسان یو لاک شاته ولاړو 40,000 مسلح فوج دی خو پا آغا دور که یو خز و آغیم دا نبوت دعوی و کرده سجاخ دا غی نمو دا نبوت دعوی کرده و اد خپل زین را روانه شو خپل قوم ور سره دی فوج هم ور سره دی ویلومبی پا مسیلم کذاب بانی حمله کوم چه دی قتل کم او بیا چه دن فارغ شم نو بیا با مدینی منوری تزم پا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ با حمله کوم نو دا را روانه دا مسیلم کذاب چا خبر که وی سجاخ را روانه دا او دل ترازی پا تابانی حمله کی نو دی خودیر چالاک سڑیو او جادوگرم شاعرم او بهترین مقررم حسین و جمیلم نو چل ورته د سوچو که چې اوس خزه ما سره جنگ کوي څه بل غم جوړ نشي نو بار راووته او سوال جواب یې ورولېږه وایي جنگ نه کوو راځه کینه مناظره به وکړو که تا وګټله زه به په تا باندې ایمان راوړم زه به د خپل نبوت نه دستبردار شم او که ما وګټله نو په ما به ایمان راوړي ته به د خپل نبوت نه دستبرداره شي هغې ویل دا خو ډېره ښه خبره ده نو دوانه یو ځای کې ملاقات وکړه او بیا چې کله خبرې اترې کوي دې خو ډېر چالاک و په خپله چالاکۍ باندې او په خپل سحر او جادو باندې هغې دومره متاثره کړه چې هغې هغه نبوت پرېښود او په ده باندې ایمان راوړ او بیا ده ورته ویل چې دوانه یو شو نو نور به مضبوط شو نو راځه چې نکاح وکړو نو سجاخ سره یې نکاح وکړه او چې کله نکاح شو بیا سجاخ خپل قوم ته لاړه هغوی په تمه دي چې اوس به څه کېږي تپوس یې ته وکړو څه چلو شو وایي ما خو بس د هغه نبوت ومنې ایمان مې هم پرې راوړو نکاح مې هم ورسره وکړه نو قوم ورته وایي چې نکاح دې څنګه وکړه عجیبه کار دې وکړه او مهر یې درکړه که نه وایي مهر خو ماته پته ونه لګېده وایي ورشه مهر خو ته وغواړه که نو دا سجاخ واپس راغله مسیلم کذاب له وایي ما له خو تا مهر را نه کړ نو هغه ورته وایي چې زه مهر به درکړمه مدینه منوره کې چې کوم پیغمبر دی هغه په خپل امت باندې 15 منځونه فرض کړي دي ما درته دوه معاف کړه ستا دا قوم دې درې منځونه کوي نو دوی ورته په مهر کې معاف کړل او بیا ورته وایي چې دا د بنو حنیفه دا کومه ځمکه ده نو د دې چې څومره آمدن راځي نو نیم ستاسو شو نیم زمونږ شو دا یې ولې مهر مقرر کړ نو د سجاخ پوره قوم هم مسیلمه سره یو ځای شو نو دې نور هم مضبوط شو نو ابوبکر صدیق رضی الله عنه د جهاد اعلان وکړ او شرحبیل رضی اللہ عنہ لومبنی صحابی دی چې مسیلم کذاب پسې ولېږه او ملګري ورسره کړو په مسیلمه باندې حمله وکړي خو دوی توندی وکړه او تیزی وکړه حمله وکړه خو حمله ناکام شوه په دویم ځلې اکرمه رضی اللہ عنہ ولېږه ملګري ورسره کړل په مسیلمه باندې حمله وکړه خو هغه حمله ناکامه شوه ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ پسې قاصد ولېږه اپا یوزے کی جہاد کی مصروف ہو وی چې د دغه زین فارغ شي نو یمامی طرف تراشه او په مسیلمه کذاب باندې حمله وکا او دې زین مسلمانانو تیاری شروع کړه چې مسیلمه لویه فتنه ده او دغه خلاف د جهاد اعلان شوی دی ټول زو پاغه باندې حمله کو دا دومره اهم مسله ده د ختم نبوت او د ناموس رسالت دا مسله دومره اهم ده چې ابوبکر صدیق رضی الله عنه اعلان کړی چې د بدر کم صحابه دي بدرین صحابه بدر کې شریک شوی دي هغه به جهاد لنه زی دا زموږ ته دعاګانې کوي موږ له بخیخي مشورې را کوي هغه مشران صحابه کرام را پاسېدل او هغه توري را بار کړو دا غینې دوړي وسندلې وینن د ناموس رسالت جنگ دی د ختم نبوت پاقیده باندې جنگ دی د مسیلم خلاف کذاب خلاف جهاد دی او مونږ بدل ته مسجد نبوي کې ناست دا سې نشي کې دي مونږ بدن جهاد لزو میدان ته بوزو او نن به یا مسیلم یو یا به مونږ
نو هغوی مرا پاسې دل روان شو او کم صحابه کرام جلیل القدر صحابه چې په درس و تدریس کې مشغول بو لکه عبدالله ابن عباس رضی اللہ عنہ، عبدالله ابن عمر رضی اللہ عنہ، عبدالله ابن مسعود رضی اللہ عنہ، ابو هريره رضی اللہ عنہ، اسامه رضی اللہ عنہ، حذیفه رضی اللہ عنہ، دا لوی لوی د علم غرونه دوی خپل کتابونه بند کړل. وایي نن به موږ د مسیلمه مقابلې لزو او دوی روان شو جهاد دپاره. دیار لزره صحابه کرام تابعین دا روان دي د مسیلمه خلاف د جهاد دپاره. اول ته چې ورسېدل مسیلمه کذاب هغه سره 40,000 فوج دي. نو چې دوی کله ور ورسېدل نو خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ ورته اعلان وکړ، وی یو ضروری خبره مو اوري، موږ د پیغمبر علیه السلام سره ډیر جهادونه کړی دي، خو موږ به چې کله کافر سره مقابله کوله نو موږ ته خپل پیغمبر علیه السلام درې خبرې کړې وې چې د حملې نه مخکې به درې خبرې کوئ. لومبی دا چې تاسو د الله توحید ومنئ، عقیدې توحید او عقیدې رسالت ومنئ، بس بیا در سره موږ جنگ نه کوو، حمله در باندې نه کوو. او کدا نه منئ نو بیا موږ له جزیه راکئ، دا تاسو به جزیه راکوئ، موږ بس تاسو مال او جان له تحفظ درکو. او چې دام نی نو درېمه خبره دا ده چې بس بیا میدان دی مقابله به کوو، بس دا توره ده او دا میدان دی. موږ ټول عمر دا درې خبرې کړې دي، دا راته پیغمبر علیه السلام کړې دي، خو نن دا درې خبرې نه دي، نن صرف یو خبره ده. مسیلمه واوره، یا خو د دې دعوې نه رستو شه، او دا تا سره چې څومره خلک په صف کې ولاړ دي د دې منکرین ختم نبوت د صف نه روزه دې طرف ته راشي، اله به بچ کیږي. او که داسې نه نو دویمه خبره نشته، به بیا میدان ته روزه چې مقابله کوو. مسیلمه کذاب چې هغه خپل فوج ته کتل چې موږ 40,000 فوج دی او دا 10,000 مسلمانان دي، دوی خو زموږ مقابله نشي کولی. نو هغه انکار وکړ، هغه وتل جنگ به کوو، مقابله به کوو. نو په لومبۍ ورځ باندې چې کله مقابله وشوه نو 1,200 صحابه کرام د علم غرونه شهیدان شو. دومره هم مسله ده. پیغمبر الاسلام په دور کې 83 جهادونه شوي دي. 27 مرتبه پیغمبر اسلام په خپل میدان ته وتی، او په دې 83 جهادونو کې وقاتلوهم حتا لا تکون فتنه، کله چې دا آیات نازل شو دا دغه نه مخکې به چې کله په مسلمانانو باندې حمله وشوه نو دفاعي جهاد به کو، اقدامي جهاد به نه کو. چې کله دا آیات نازل شو وقاتلوهم حتا لا تکون فتنه، نو پیغمبر علیہ السلام فرمیل الان نغزوهم ولا یغزوننا، دین پس به موږ حملی کو، په موږ بسوک حملی نکی، اوس به موږ اقدامی جهاد کو. نو بیا 83 جهادونه شوی، 27 مرتبه په خپل پیغمبر علیہ السلام میدان ته وتی دي، 9 کال جهادونه شوی دي، او په دې 9 کالو کې 219 صحابه کرام شهیدان شوی دي، 200 او نور له صحابه. او د ختم نبوت په عقیده باندې، د ناموس رسالت په مسله باندې، په یو ورځ باندې 1,200 صحابه کرام تابعین او د علم غرونه دا شهیدان شو. دومره هم مسله وه. او بیا په دویمه ورځ باندې یو صحابي خالد ابن ولید رضی الله عنه لرالی، ځکه د مسیلمه کذاب غټه قلا وه، او هغوی دنه دوی بارو. یو صحابی رالی خالد ابن ولید ته وای چې را ما کدوی په دې دیوال باندې وروچت کې او دنه می ورو غورځینو زبدا دروازه کولاو. نا نور مرګری وته وای ځان وجنی دې قلا ته خو دنه ورتل مر دی. خالد ابن ولید رضی الله عنه ورته فرمیل ټیک وای اوم د قسیو کې دل صدقه جوړ کې بره او خي جوې دې قلا ته دنه بدی ور کوشي دروازه به کولاو. صحابی اوم د قسیو چت کې وغلان دی اغړ کوشو په منډ را لې دروازې کو لوکړه، نو خو زخمی شو صحابي، دا د الله د دین لپاره قربانې وي. چې کله دروازه کو لو شو مسلمانان دن نه لاړل. مسیلمه کذاب د فوج شاته ولاړ دي، د بدن نه غټو. وحشی ابن حرب رضی الله عنه یو صحابي دی،
او د دم عجیبا تاریخ دی د اسلام نمک کې د پیغمبر اسلام تر حمزه رضی الله عنه په د اوحد په میدان کې شهید شوی هنده یو کافر و دا وحشی ابن حرب دا غی غلام د تیویل کې د اوحد په میدان کې دی پیغمبر علیہ السلام یا حمزه رضی الله عنه یا علی رضی الله عنه په دوی کې دی کم یو قسم شهید کې نو زبې د غلامین آزاد کړ نو دې دغه میدان ته تللی دی او داسې چاړی جوړ کړی و خنجر او د یو غټه شاته ناشتی حمزه رضی الله عنه بچی جهاد میدان تر ووت په دوانو لاسو کې به توري وي و حمزه تو اسد الله و اسد رسولی حمزه د الله مزمری دی د الله د رسول مزمری دی او مخې له بور لاسوک نشو راتلی د اوحد په میدان کې حمزه رضی الله عنه 72 کافران مردار کړیو اینه پس بیا شهید شوی نو دا وحشی ابن حرب دا غټه شاته ناشتی حمله خو یې کولی نشو خو د لری نه په حمزه رضی الله عنه د چړی گزارو او هغه په دې ګیډه باندې ولګید او را پریوت او چې را پریوت بیا شهیدم شو د اوحد په میدان کې او یا صحابه کرام شهیدان شوی او به دا هندراله نو د حمزه رضی الله عنه شونډې پرې کړې غوږونې پرې او پوزې پرې کړه او هغې کې تار واچوې دا هار شو زما او دا سینې ورلوشتلو زړې تیرا بار کړو په دې ورته چکونه ولګو د ظلم انتها وشو او پیغمبر علیه السلام چې کله بیا صحابه کرامو زخمیان کتل هغې راغو کړې لاشونې کتل شهیدانې کتل حمزه رضی الله عنه چې ولید صحابه کرامو بیا پیغمبر علیه السلام ولید ډېر خپه شو او حمزه رضی الله عنه چې پیغمبر علیه السلام ولید نو سترګو نه اوخې روانې دي او تره ته یې وکتل وایي تره زړه خو مې نه غواړي چې دفن دې کړم زه یم چې مارغان دې وخوري خو د دې ترور صفیه رضی الله عنها چې د هغې غم راسره دی یعنې زه یم چې مارغان دې وخوري او ته میدان محشر ته راشي او الله درنه تپوس وکړي چې تا سره وړي دي او څه دې کړي دي او ورته ورته ووایي چې الله ستا د دین دپاره زما بدن ټوټې ټوټې شو د مارغانو ججرو ته تللی د مارغانو ګیړو ته تللی مو د هغې نه را روانې نو زما محترمو دا دومره تکلیف پیغمبر علیه السلام ته ورسید او بیا د صحابه او یا صحابه شهیدان شوي جنازې کې دي نو پیغمبر علیه السلام وفرمیل زما د دې تره ده لاش مو چته وي یو یو جنازه به راتله وایي زه د دې خپل تره او یا ځل جنازه کول غواړم بس دې به مخې ته پروت او بیا د اوحد په میدان کې دفن هم شو لسته کاله پس چې مکه مکرمه فتح شوه نو پیغمبر علیه السلام د عام مافه اعلان وکړ او بیا په کې ډېر کافران مسلمانان شو اسلام کې داخل شو وحشی ابن حرب چې دی د پیغمبر علیه السلام مجلس ته رالی او مکمل بدن یې پټ کړی صرف سترګې ښکاري او چې څنګه راښکاره شو نو دې خو ټولو صحابه کرامو پیژنده چې د پیغمبر علیه السلام له څومره تکلیف ورکړی دی چې څنګه راښکاره شو بس د مخ نه کپړه لری کړه وشهد شهادت الحق اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صحابه کرامو توري را بار کړی د الله رسول د حمزه رضی الله عنه قاتل رالی او هر صحابي وی چې زه تیر سر په توره باندې وم پیغمبر علی السلام صحابه کرام ته وی تاسو کینه هغه ته وی او وحشی انت ته وحشی قال نعم او وحشیم وی مخ کې راشه مخ ته کینه وی له ستکه له مخ کې دی مال ډیر تکلیف را کړی دا را ته وی کیف قتلت عمي تاسو ما تر څنګه قتل کړی څنګه دی شهید کړی ځکه پیغمبر علی السلام دی تر سره ډیر مینه و یو خو هم عمر کال دوی عمر کې فرق رضائی روری مو او ترو رار مو نو پیغمبر علیہ السلام پر دیر خب پوی کیف قتلت امی زما تر دی سنگ شهید کریو نا غور تا واقع ټول بیان کرد او چا غور تا واقع بیانی دی پیغمبر علیہ السلام دسترگو مبارک و نوخ کی روانی و او صحابه کرام په مجلس کې جاړي نو چې کله دا خبرې وکړي پیغمبر علیہ السلام تو فرمایل اسلام رجل واحد احب الي من قتل الف كافر د یو کس اسلام ماته د زرو کافرانو د قتل نه زیات خوخدي او د توي فهل تستطيع ان تغيب وجهك عني
دا طاقت ځان کې پیدا کړ چې زما مخې له مرزه زه چې تا ته ګورم نو ما ته خپل تر غم تازه کی او اسلام دې قبول دی. دا وحشی ابن حرب رضی الله عنه نه الله صحابي جوړ او دی وی زبد پیغمبر اسلام مجلس تر اتلم چرا بلم شاته بکې نستم چې زما باندې نظرونه لګي اسنه پیغمبر اسلام زړه مبارک ته تکلیف ورسی او ډیر بخه پکېدم. صحابه کرام برال د پیغمبر اسلام سره به لاس می لوکل چا به ور لګاړه ورکړه او زب پیغمبر اسلام مجلس تر اتلی نشو مخې له بن شوم راتلی او په مدینه منوره کې چې زما تعارف بچا کو چې دا سوق دی وی دا جیبا خبر وی خلکو ویل چې قاتل حمزه دا د حمزه قاتل دی او چې دا بچو ویل زما به تعارف کو چې دا قاتل حمزه دی وی ما ویږي د توري گزارې را باندې وی ما چې دا نوم به زمانه څنګه خوشي نو کله چې په مسلمه باندې حمله کيده او څنګه دی صحابي دروازه کو لوکړه وحشی ابن حرب رضی اللہ عنہ وی وی ما ویل چی کنن دا زن نوم خواکینو ننی مقدو کنن در ندا نوم خوانشو دا نوم تان مرگ پوری بیا نخواکی ورش پا مسیلبا بانی حمله اکڑا وی چی سنگ گیر دروازه کلاو شزم ورنن وطا او دی تیر اندازم دا اسلام نمخ که دبا دا دی کشتی او دا تیر اندازه مقابلی کولی نخبا دا نخطا که وی چی ورنن وطا دا فوج شا تا مسیلما ولار دی وی چې ماو قتل وی بیا صحابه کرام رانه نه وتل او غیخو مقابله شروع شو ځکه تل فوجم دی خو ما په چا باندې حمله نه کوله که چا به ما گزار کو نو ما به خپل ځان بچکو مقابله به میکوله خو چې ما ته چا څه نه ویل نو ما به چا ته څه نه ویل ځکه زما مقصود سو مسلمه وی ما چې دغه سړی زه مردار ک چې ځان نه دا نو ما خواک نو په دغه موقع کې می ځان برابر ک او بیا می په غشی باندې گزارو که او مسلمه د دین نوم نه لاندې اولګید او غشی ته بار غړوته او چې څنګه په غشی اولګید او دې را پریوته نو بل صحابي ورور شي دغه ته په تور باندې سر وو او مسلمه مردار شو. وی اوس ما ته پته نه لګي چې مسلمه زما په غشی مردار شوی دی او کدا صحابي ما نه مخکې شوی نو عبد الله ابن عمر رضی اللہ عنہ بوتا فرمائیل وی زستا گوی ورکو ما چی مسلمہ ستا پا غشی بانی مردار سوی زکوی ما یو چه غواو ریدا چی یو حبشی غلام را غلیو او اگه دی غشی گزارو کو پایی بانی مسلمہ قتل شو. دا فتنہ اللہ ختم کرد دومر صحابه پی شیدان شو زکا دا اهم مسئلہ و دا ختم نبوت مسئلہ و او دا هر صحابی خپل داستان دی. خبیب ابن عدی رضی اللہ عنہ یو صحابی دی د مکی مشرکان اونیو گرفتار ک او به په سلیکو پانسی کوي دی ورته ما ته د دوه رکعاتو نفل اجازه تو کی نو چې نفل وکړه نفل مختصر وکړه او چې د موز نه پاره شو را پاسې جړلې او د مشرکان ته وی وی تاسو به وای چې د مرګ نه یری زکه مې د موز مختصر وکړه زړه مې غوښتل چې د اخیری موز دې سمې وګت ک وی تاسو به بیا ویل چې د مرګ نه یریږي ځکه دا مونږ وګت یعنی ما به دا مونږ وګت کړی نه غوي ورته وی چې یریږي نه نو جاړی ولی نو دا صحابي ورته وی وی جاړم د مرګ د یری نه جاړم نن په دی باندې چې زما صرف یو جان دی او د الله په دین بنن قربان شي زویم چې زما سل روحونه وي او سل می سرونه وي او نمبر په نمبر می ټول د الله په نوم د الله په دین باندې قربان کړی وي په دی باندې جاړم او بیچ دې کله په سلیکو دا جیبا شار وین فلست ابالی حين اقتل مسلما على اي جنب كان لله مسرعي وذلك في ذات الاله وان يشاء يبارك على اوصال سلم ممزعي دا الله د دین د پاره شهید کیګم که په هر ځای کې میس پروا می نشته دا الله د دین د پاره قربانی کیګم که په هر طریقه قربانی کیګم هیڅ پروا می نشته او دا عین سعادت مندی دا خوش قسمتی دا نیکبختی دا چې دا الله په دین باندې نن زه قربان کیږم. الله دې دا جذبی موږ تاسو ته مرا نصیب کی. اول من صلى رکعتین عند القتل چې دا ټول نړومبی د مرگ نه مخکې د شهادت نه مخکې دوه رکعت مونږ کړی دا صحابی به خبیب ابن عدی رضی الله عنه
زما محترمو نو دا پیغمبر اسلام پیشنگوئی ور کړی دا چې دیرش دروغجن به پیدا کیږي او غوی به د نبوت دعوا کوي. نو دا ابتدای د پیغمبر اسلام د زمانی نه شوی دا د صحابه کرامو د دور نه شوی دا او دا اوس چې کوم د قادیانی فتنه شروع ده دا په 23 نمبر باندې دی د نه پس به نورم پیدا کیږي. زما محترمو دا علماء کرام د هر فتنی مقابله کوي هر باطل ته چودریږي مقابله کوي دا علماء کرام کوي ځکه علماء کرام د انبیاء علیهم السلام وارثان دي دوی سره د قران حدیث رڼا ده دا د معاشري اصلاح کوي د غیر و سازش دادی او د غیر و کوشش دادی. زما محترمو چې زمون مسجد ختم کی مدرسه ختم کی دا منبر و محراب ختم کی دا گیره پټکی ختم کی عالم ختم کی او اسلام و مسلمان ختم کی د قران حافظ ختم کی دا د قال الله قال رسول اوازونه بند کی دا د الباتا اوازونه بند کی دا د قران او د بخاری شریف د ختمونو دا سلسله ختم کی د غیر پوره صلاحیت او استعداد په دی باندې خرج کی دا قادیانی چې انګریزانو روستیو اوم دی د پاره چې د مسلمان نه د جهاد جذبه ختم کی د چې د نبوت داوا وکړه نو پاک کا سبب باندې د چړون باندې خبرې کړي په کې یو دا کړی دا چې بیگا ما ته وحی رااله او فرشتہ الله راولې غلا او وی چې د جهاد حکم منسوخ شو د جهاد ضرورت نشته جهاد بنور نه کوي دا د انګریزانو سازش دی چې د مسلمان نه د جهاد جذبه ختم کړي دا علماء کرامو مقابله کوي د دې سيزونو خو موږ تاسو خبر مې او زما محترمو ډیر خلک دا وی چې په پاکستان کې خو کافران هم شته هندوان هم شته سیکان هم شته عیسایان هم شته او تاسو یو قادیانی خلاف دا پروګرامونه دا مجالس کلی په کلی کوسه په کوسه زله په زله او دا غټ غټ پروګرامونه دا واړه واړه پروګرامونه د دې ضرورت سره. زما محترمو کافر که کافر دی نو ځانته کافر وای سیک که سیک دی نو ځانته سیک وای عیسائی عیسائی دی ځانته عیسائی وای دا قادیانی چې دین او دی کافر خو ځانته مسلمان وي لباس د مسلمان اچولې دي د مسلمان ګیرو پټکی استعمالي د مسلمان نوم استعمالي اسلام استعمالي حالانکه د ختم نبوت منکر دي کافر دي. نو زما محترمو دا فتنه خطرناک ده نو خپل علما سره به کله کودري مینه بکو محبت بکو تعاون بکو خیګړی بکو مالی جانی قربانی بکو ته مسجد نه پیژنې مدرسه نه پیژنې عالم نه پیژنې قاری صاحب نه پیژنې شب جمعه سی روزه نه پیژنې او دعا کې یا الله ټول بچی می حافظانه والے مان او نیکان او صالحان. نو الله ته ګران نه ده خدای طریقم نه ده ته به ورته ځان نمونه جوړې تاسو به کم خوازی د تبلیغ په نوم باندې چې دا کم ساده مهنت شروع دی په دې کې وختونه ولګوي ژوند کې به انقلاب راشي د لکونو انسانانو ژوند کې انقلاب رالی دا ګيري دا ټوپې دا پټکي دا د زنانو پردا دستاني جورابي دا برقه دا په سنت طریقه ودونه دا علما دا مدارس دا حافظان دا عالمان دا الله یو چمک دمک جوړ کو الله انقلاب راوست ورسه د افریقی په ځنګلونو کې مساجد مدارس جوړ شو د یورپ په ملکونو کې مساجد مدارس جوړ شو دلته په رمضان کې خلک ګرځیدل په تراو کې حافظ قرآن نه میلاوي او چې میلاو به شو په سترګو به معذورو سم بچي خو چا مدرسې ته نه لېږي اب اسکول کالج یونیورسټۍ ته لېږي او معذور به مدرسې ته لېږي مړه مولا خو به تي جوړ شي کنه او دا سم بچي نه به ډاکټر انجینیر جوړو خدیر کونړ چترال افغانستان با جوړ د دغه ځای خلک دیندارو دا غزې نه به علما راتلل دلته به امامت کو د دې وطن خپل بچیا عالمان نو چا بچی نه عالم نه جوړو تاسو وګورئ د رمضان نه دوه درې میاشتې مخکې حافظان ګرځي مسجد نه میلاوي اجره کې ختم بیٹک کې ختم په کور کې ختم الله دې نور هم زیات کړي خال ایمان څومره ډیر شو هر مسجد مدرسه هر کوڅه کې مدرسه د بناتو څومره مدارس زنانو کې ال ایمان چرته زما محترم الله انقلاب را وسنو په خپل به ان شاء الله تبلیغ کې وختونه لګو خو هم ان شاء الله او دلته زمونږ د مرګري چې دا کم خدمت کوي دی وی چې مونږ ټول میاش میاش پس زمونږ یو مشورې او زمونږ د نوجوانان د مسلمانان مونږ سره ډیر خدمت کوي ډیر ستړي کوي ډیر منډې وي الله دې ستاسو دا ستړي او ستاسو دا خدمت او ستاسو دا مهنت په خپل دربار کې قبول او منظور کړي الله به چرته نه خرابوي چې د خپل علماو مرګرتیا کوي
د علماو په هر आवाज باندې را پاسې خدمت کوي مال لګوي جان لګوي ستړي کوي قرباني کوي دا ملا سره جمع کی په دنیا آخرت کې به ان شاء الله الله بدلی درکې نو نور به ان شاء الله کوي دغه څه خو هم ان شاء الله الله دې ستاسو ترقی نصیب کی درود شریف وي اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى ال سیدنا و مولانا محمد وبارك وسلم یا الله دې مسلمانانو د حاضری قبول کړي الله دا راتلی قبول کړي الله دا ناشته قبول کړي الله دا اوریدل قبول کړي الله دا دعای قبول کړي الله په زړونو کې کوم شری حاجات دي د خپل غیبی خزانو نه پورا کړي الله کورونه د هدایت د خوشاله مراکز کې الله بچی نیکان کې الله صالحان کې الله حافظان کې الله عالمان کې الله د دوی د پاره صدقه جاریه کې الله د دوی د پاره د آخرت توخه کې دا دلته څومره علماء کرام زمنګدارونه دینی خدمت کوي او یا الله د ختم نبوت د عقیدې لپاره منډې ترنډې وي خپل صلاحیت او استعداد خرج کوي یا الله تی په علمونو کې په عمرونو کې الله ډیر برکات نازل کړي او کم مسلمانان رونه د دوی سره خدمت کوي مالی جانی قربانی کوي دوی سره تعاون کوي دوی سره ستړي کوي الله تا ته معلوم دی په دنیا آخرت کې د خپل شان مناسب بدلی ورکړي الله موږ ټول ته خپل محبت خپل یاد خپل تعلق را نصیب کړي الله د خپل حبیب کامل اتباع نصیب کړي الله سیرت صورت ظاهر باطن باندې جوړ کړي الله د دین پوهه سمج بوج علم عمل تقوا پرهیزګاری نصیب کړي صفات حسنه را کړي د ابن نم پاک کړي الله د نفس شیطان د خواهشاتو اتباع نه مساتي علما او مدارس او د دین د ټولو شوبو سره مینه محبت پیدا کړي اخلاص را کړي پیدا کړي ریا نام نه مد اکلاوي نه مساتي مالم قبول کړي جانم قبول کړي اولادم قبول کړي پټول دنیا کې د دین د خدمت د پاره استعمال کړي څومره مسلمانان وفات کړي مغفرت نصیب کړي بیماران له شفای کامله ورکړي قرضداران د قرضونو اخلاص کړي بے روزګاری پر روزګار بدلي کړي د چا روزګار شته برکات پکې نازل کړي شری حاجات هم د خپل غیبی خزانو نه پوره کړي د مخلوق د در دروازې او محتاجۍ نه موږ ټول ساتي یا الله د امن د چین د سکون د راحت د اطمینان د خوشاله ژوند زموږ د ټولو نصیب کړي غمونو مصیبتونو تکلیفونو پریشانو تانا تحصیل عدالت کچرو اسپتال ډاکټر لیباټو د چکرو نه موږ ټول ساتي الله معاشره کې څومره ځوانان بې نکاح دي د حلال نکاح تنظیم فرمای څومره تور سر خویان دی لونه کورونو کې به رشتو ناست دي الله د مناسب رشتو تنظیم فرمای چا بچی نشته نیک صالح اولاد ورکي چا نارینه اولاد نشته نارینه اولاد ورکي د چا اولاد شته نه فرمانه دي تی ورته فرمان بردار او د سترګو اخوالی جوړ کی الله تی ورته درد سر ما جوړي الله هدایت مغفرت هم نصیب کی د امت مسلمه پریشانی رکاوټونه ختم کی الله دا سمره حاضرین ستا د حبیب په محبت کې راجم شوی دي الله تا ته لا سوچت کړی دي سمره شری حاجات کې د سینو پټ رازونه دي الله موږ له نمونه هم ناراضي او موږ ته پته هم نه لګي الله د دوی شری حاجات د خپل غیبی خزانو نه پوره کړي الله د ټولو مسلمانانو حافظ او ناصر شي ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار یا عزیز یا غفار برحمتک یا ارحم الراحمین.